نستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون شرون ده اسلام بعضی سیزون داسی دی چه غفا بعضی حالاتو کی پا مسلمان باندی فرس کیگی زینی سیزون خواغ دی چه غفا مسلمان هر وقت کی فرض دی لکا منس شو روجه شوا هر ځل چې د رمضان میاشت راځي نو مسلمان به روژه نیسي د مانځه وخت چې کله راځي دی به مونځ کوي او بعضې سیزونه داسې دي چې هغه د یو خاص وخت سره تعلق لري لکه جهاد شو که یو خاص وخت داسې وي چې هغه راشي او یو مسلمان ته تکلیف ورسیږي نو د هغه په بل مسلمان رور باندې بیا جهاد فرض کیږي د شریعت او د اسلام د الله او د الله د رسول د وینا متعلق چې یو کافر د مسلمان په ځمکه حمله وکړي دې ته دفاعي جهاد بیا وایي په دغه مسلمانانو باندې جهاد فرض عین دی فرض عین داسې مثال لکه مونځ روژه که یو سړی بیا جهاد نه کوي نو د خدای په نیز بیا دی ګناهګاري اوس هغه مسلمان چې چا باندې کافر حمله کړې ده او په چا جهاد فرض دی که دغه مسلمان دغه کافر طاقت نشي لرلی بیا د هغه مسلمان ملک ګاونډي بل مسلمان باندې جهاد فرض عین شو که هغه ګاونډي مسلمان هم طاقت نشي لرلی نو هغې پسې خوا کې چې بیا کوم مسلمان ملک ته په هغې جهاد فرض عین شو دیتا دفاعی جهاد وی چې کله کافر په مسلمان حمله وکړي اوس د جهاد متعلق د مسلمان دوه ګټې دي یوه ګټه د ده کامیابي ده چې دی کافر مړه کړي او په خپله غازی جوړ شي د کافر غنیمت حاصل کړي وطن ته وګټي او دویمه فتح او دویمه کامیابی د مسلمان ګوره شهادتم دی مونږ ګټه دې ته وایو چې وطن قبضه کړو مونږ ګټه دې ته وایو چې دشمن وتښتو نه خدای او د خدای رسول دې ته هم ګټه وایي او دې ته هم ګټه وایي چې انسان شهید شو
مال تلار زوی تلار پلار پر مرشو دا انسانم دا خدای پنیز بانده کامیاب انسان دے. دا احد پا میدان کی دا نبی علیہ السلام نے دوارا خبر اخکار دی. دا بدر پا میدان کی اویا کافران مردہ شو. مسلمان سور رس کسا شہیدان شو کافران اویا مردار شو. لیکن ورپسی بیا دا احد میدان چکل راغی نو پاگے کے اویا کسان مسلمانان شہیدان کی گی. اس دا سوک نو یا انہا نبی علیہ السلام داوی چی مونگ شکست و خوڑوالے دا مونگ رونا شہیدان شو نا دا سوک نو ای بلکہ دا غا شہادت کہ دا احد پا میدان کے مسلمان تاورا سید نو دام کامیابی و فتح دا او دا ولی تب ویچی سالے من شیدان کامیابی دا بے شک لویا کامیابی دا اللہ رضا دا لویا کامیابی دا دا چیتا دا خپل مال او دا خپل سر دا دا خدے پا دربار کے وقف کی ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بی ان لهم الجنہ دا خپل نفس او دا مال دا دا اللہ لار کے وقف کے دین اگر تا قربانی بلے نشتا نوچی او سریخ پل سر دا خدے پلار کے وقف کی خپل مال دا خدے پلار کے بیلی خپل سر دا خدے پلار کے بیلی دین اگر تا کامیابی بلے نشتا دا مسلمان دا پارا یا خو شہادت تے او یا دا مسلمان دا پارا غازی جوڑی دن جی دو خبری دی یا غازی او یا شہید دوار گٹی دی مونگی دا جہادون او دا منزون او دا روجی او دا سون او دا اولی روجی دا او دا جمی منز دی او یخی او بدی او گرمی دی او دا دا دنیا کار پریدو او دا دا دین پس من دیو او دی دا سر دا پارا اللہ راضی کولو دا پارا بلغرض نشتا جنت گٹلو دا پارا اللہ راضی کولو دا پارا او جنت گٹلو دا پارا او دا شہادت نا نزدی لارا جنت تبل اڑوشتا رینا چی سڑی شہید شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا شہید او دا نور و مر و میانس کی او بنیادی فرق دے بل انسان چی مری دا اگا جدا حکم شہید چی کل مری دا مرگ نمخ کے اللہ دا تخفل جنت او دا جنت حوری و خی او دا شہید ویر اللہ دا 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 وجود نا دا زمک سر تا نیر اسے دا چی اللہ دا بخلیوی اسے سانا خبر ہم نہ دکنا خپل وینا تو یولو خپل سر دا اللہ در کے وقف کول دا گران خبر دا سر نہ دنگل آسان کار نہ گران کار دے نو ذکر نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا شہید وینا دا دا مخ دے زمک تلارس دا زمک مخ تا نیر اسے دے چی دا خدای پا دربار کے قبول دا واللہ بخلے دے او اللہ قرآن حکیم کی مرشاد فرمائی لا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات کم خلق چی دا خدای لار کے ملو شو دیتا ملمو آئے دی شہیدانو تا ملمو آئے چی دا ملو دی بل احیاؤن جمدی دی ولیکن لا تشعرون خدا غیب پا جن تاسو پوئے گئے نا او بل آیات کے اللہ فرمائی بل احیاؤن عند ربهم یرزقون دا جمدی دی اللہ سر ناس دی و روزی خوری گورا دا خدای ملمان دی فرحین بما آتاهم اللہ من فضله اللہ کی دی لکم خپل نعمت او خپل کم احسان او کم اعزاز او اکرام ورکر دے پانے خوشا لدی تا دیر لوی سعادت تے دیر لوی خوش قسمتی دا لکہ خو صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین اغیب پزان نکوی دل دا جہاد بیدان تا بیدان گل خپل سر نبتیر دا احد میدان کے خاص دا احد میدان دے یو صحابی بل برگری تا وی الا راز شابا چه جنگی گو شیدان شو امرگری یو پوٹے لگ پس او لیل طبعال کو لگون دے سبر کو وی زمان دے پا خدای قسمی دا صحابی مرگری وطا وی چه دا احد پا دغا غر دا پاس ما تا دا جنت حور اخکاری ما تا اشاری را کئی لبینم پا دا اخپل استرگو ما تا اشاری را کئی حضرت
عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ او حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دوارا ناش دی او دا احد میدان دی او سبا جنگ جوڑے گی دوارا یو بل توی چل کر آزائے او دعا کو زبا دعا کم تبا پی امین ہوئے اگا وہی تبا دعا کے زبا پی امین ہوئے پھر دیر خدا نو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرمائی دین نو عشرہ و مبشرہ و نا دی کم لس کسان چی دا جنہ زیر دنیا کے ورطہ ملو شوئے دیو پکے دیر وی ماوی چی خانو لاول بزا دعا کم ورپسے بتا دعا کے وی ما دعا کچی یا اللہ سار لمی دیو مضبوط کافر سر مقابلہ راولا فیز آقا پتورا وامو آقا ما پتورا وی او خیرہ کی پیز زورار شما دا سر تا ای غالو غردون وی آقا وی آمین وی بیا ما تا آقا وی آقا خپل مرگرے عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ چی خوز دعا کم دا ما پا غیتا آمین ہوا ہے وی خدا سار لمی دیو مضبوط کافی سر مقابلہ راولا چیز آغا پتو روا مو آغا ما پتو روی او اخیرہ کی موی او ملمی کی او بیارانا پوزم پری کی غوگونم پری کی او شنڈم پری کی او سرگم رانا او باسی او دا سینم را لوش لی او دا زلاو دا این رانا رو باسی چیز قیامت پر زد خدا پا دربار کی ور مخامخ شم او ما نا اللہ تپوس کی چه اے عبداللہ ابن جحش مال دے سر اولی دی زما دا دین دا پارتا سکر لی دی نو جو دا خدای لپا خلی جواب ورنکم صرف دونا و تویم چه اللہ زما دے شکل تاو گورا دقا میں دل رو لی دی دے مختمیو گورا او دے وجود تمیو گورا دے سینی تمیو گورا دقا میں دل خدای رو لی دی بس دقا چه اللہ تا دور مخام اخفر وی سبا چه جنگ میدان گرم شو وی نما دے یو مضبوط کافر سر مقابلہ رالا اگا دعا میں خدا قبول کرے وی ما اگا پتورا واؤز اگا پتورا والم ما اگا واؤ اگا زوا والم اخیرہ کی پی مالا خدا بریرہ کوسر میں تاہی غارہ وغردو وی ما وی چیزا ما دعا قبول دا معلومی گی دا چیزا ما درو عبداللہ ابن جحش دعا بام دا سی قبول وی سگورم کدا اگم دے یو مضبوط کافر سر اس تورو باندے لگیا دے و قلسار خیجی اغیم وی او دیم وی اخیرہ کی دیو او پتورا باندے ورا پریوت شہید شو وی بیا چی میرے شہدہ لا شون قتل دغا عبداللہ ابن جحش چی کما دعا دا خدای پا دربار کی کڑی واغا قبول وا چی ورلم نی پوزا وا نی سترگی وی نی غوگون و نی شونده وی نی روزه وی او چی سینہ میں ولو کتا سینہ شلدل وی وزلو اینتی وطیو وی ماوی چی سنگ زما دعا خدای قبول اکلا نظام آدم مرگری عبداللہ ابن جحش دعا ہم خودے قبول اکلا او افسوس میں کچھ افسوس زما دا دعا ندا اگا دعا رہی را مزیدہ رہا سینہ زان دا پر کولو دا دعا کول چھ خدا امان کافر مسلو کی پوز او غوگون او ستر گرانا او باسی دا آسان خبر ندا لیکن دا دی سیز اگا اجر او دا دی اگا ثواب او دا خدا پنیز دا دی اگا عزت دا چھ دا چاپ از لکی بھی کیا نا بیا آغا دا مرگ نا یری گی مرگ نا آغا سلی دا شہادت نا آغا سلی یری گی چی دا چا پا مرگ یقین نی چی دا چا دا یقینی چی دا بمرم او کم وقت چی مالا اللہ مقرر کلی دا آغین نیو سکن مخی که دلستا و نیو سکن رسل که دلستا نو بیا لکا دا بزدلے پا خپل کل که مرگ خده او که دا جوان مرده و دا بہادره دا دشمن پا مقابله که مرگ خده بیا خود دشمن مقابله که دا زمرو پشان مرگ بہتر ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بڑا دے بلکل بڑا دا سے حد طرح سیدلی چی پا کونٹے گر دی لیکن سبر جہادور چی قیدل داغے نرستو شوے ندے اور جہاد کے شرکت کڑے دے اخیرہ کی خزی وطو وی چی سڑی دے نو غطر گردے دو امنے حسیدان قضور صلح وجنے تے گردے دے نشے نے پچا پتورا غزار کولے شے وی ما چی دا نبی علیہ السلام دا شہید کم مرتبی او کم ثوابون او ریدی دی می دا خدای پا دربار که می سوالم دا دی چی مالا خدای شہادت مرگ را کی پا اغا بوداوالی که پا کونٹے گردی دا او دا قسطنطینیه پا جہاد که قسطنطینیه که کافر سر لوی جہاد شوی دی پا اغیه که شہید شو اغا سپنگیری بودا
مدینه منورې نه قسطنطینیې ته لاړ. څومره لوړې میاشتو مزل دی، او اوس هم د هغه قبر د قسطنطینیې د یو لوی شاهرا د یو لوی لارې په غاړه باندې د هغه په قسطنطینیې کې قبر دی. دا سوچ نه چې زه بوډا یم او زه کمزور یم. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی خدای پاک مالا شهادت ثواب راکی، اللہ دا شهادت مرگ راکی. یو صحابی ورته وی بلکې خپل زوی ورته وی، وی بابا شهادت غواړي، وی وی مدینه منوره کې څه کوي؟ زلال چې دل جهاد میدان ته شهادت به غواړي، ناس مدینه منوره کې او د خدای شهادتونه غواړي. هغه ورته وخندل وی عبدالله، ما ډېر جهادونه د پیغمبر علیه السلام په ملګرتیا کې کړي، او ما هر وخت د خدای نه شهادت غوښتلی، او که خدای پاک ته منظور وي نو ما له په مدینه منوره کې هم شهادت راکولی شي. او مقص وشوه د سهار مانځه ته ورمخکې شو، د سهار مونځ یې کو او قرات یې شروع کړ. او د مغیره بن شعبه رضی الله عنه یو غلام ابو لؤلؤه، هغه پې په یو خنجر د شاته نه غزار وکړ، په دې ملا باندې یو هغه خنجر یې خېټې ته پورې پورې وویستو، او په هغه ځای راپرېوت او شهید شو. صحابه کرامو چې دا شهادتونه غوښتل جون خدار چا خوښې، لیکن هغې ته دا پته وه، دې نه خبر و چې د دنیا د جون فانی جون ده، فانی دنیا ده، فانی زندگی ده. څه پته لګي چې د سړي خاتمه به څنګه ګرځي؟ مونږ ته څه پته لګي چې زمون خاتمه په ایمان او که په بیمانه وي؟ خدای زمون خاتمه په ایمان کې، مونږ به جنت ته ځو که مونږ به دوزخ ته ځو؟ لیکن رب العالمین چې د شهید دپاره کومه مرتبه او کم ثواب او کم اجر مقرر کړی، دا د بل چا دپاره نشته. نبی علیه السلام فرمایي چې کله د بدر دا شهدا او دوی خدای ته ور مخامخ شو، او الله ذو الجلال ورته کوم انعامات ورکړل، نو خدای پاک یې تپوس وکړ، وی شهدا نور څه غواړئ؟ وی خدای پاک یو څیز غواړو خو اباونه کې. وی نه، تاسو چې څه غواړئ شا به ووایه، څه نعمت او څه احسان چې غواړئ نو هغه زه کوم در باندې، هغه نعمت تر کوم. وی خدامون خو یو سوال دی نو څه دی؟ ادا دی چې خدای واپس هم دنیا ته ولېږه، یو ځل بیا ستا په لر کې شهیدان شي، دا غواړو. وی نه، دا خو زما فیصله ده، دا چې خو نه کېږي. یو ځل چې سړی مړ شي بیا دنیا ته نه ځي. وی خانو خدای پاک یو بل درخواست که زمون اغا و منا اغا سده، وی زمون دا یو اعلان که و خپلو مسلمانان رونو تا زمون اغا اعلان ورطا ورو سوا. وی سه اعلان که وی دا اعلان کو چې مون خدای سره کله مخامخ شو نو مون دا خدای نه خوشاله یو، الله زمون نه خوشاله دی. بلغو عنا اخواننا، زمون کمرونا چې په دنیا کې دی اغی ته زمون د طرف نه دا خبر او اعلان ور رسوي، به ان قد رزینا و رزی عنا، چې مون د خدای نه خوشاله یو، الله زمون نه خوشاله. نو حضرت جبرئیل علیہ السلام ته الله دا آیت ورکړه، دا قران آیت او بیا منسوخ شوی دی. پیغمبر علیہ السلام له دا مستقل آیت راوړو، بلغوا عنا اخواننا، زمون ورونو ته زمون د طرف نه دا اطلاع اعلان ور رسوي، به ان قد رزینا ورضی عنا، چې مونږ هم د خدای نه خوشاله یو، الله هم زمونږ نه خوشاله دی. یو صحابي فرمایو دا مستقل آیات او مونږ په مانځه کې لوستو، دته منسوخ او تلاوت وای، بیا را دی آیات تلاوت منسوخ. او د خپل د دوالو جهانو سردار فرمای، ګوره نبی علیہ السلام فرمای، وددت ان اقتل فی سبیل الله ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. وی دا مې ارمان دی نبی علیہ السلام فرمای، چې د خدای په لار کې شهید شم او بیا جم دیشم، بیا شهید شم، بیا جم دیشم، بیا شهید شم، بیا جم دیشم، بیا شهید شم. دا به تمنا دا ورمان دی، حالانکه نه نبوت او د پیغمبر د مرگ نو چت مرگ د بل چا نشته. دلته زموږ طالبان به مونږ سوال کوي، د پیغمبر خو ډېر لویه مرتبه ده، نو پیغمبر د شهادت مرتبه غواړي؟ شهادت مرتبه خو د نبوت د مرتبې نه کمه ده. زموږ علما کرام جواب کوي چې بعضې وخت یو شی په مرتبه کې کمی، خو د سړي ورته شوق او مینه پیدا شي. لکه یو سړی دی او هغه ته مثلا ښه خوراک پروت دی، ښه پولا او د دنیا خوراکونه پراته دي، او بیا هم په هغې کې مرچکي تړل کېږي، چټنۍ ته اړل کېږي، نو چټنۍ خو معمولي شی دی، خو د هغې هغه خوند او هغه لذت دی چې د هغه ښه خوراک والا مغې ته
شوق یو وخت پیدا شي. د قرنګ د پیغمبر علی السلام د نبوت مرتبه ډیره زیاته او چته ده، لیکن شهادت کې چې کم خوند او کم لذت نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل دغه ارمان کوي. او مرګ نه مونږ یریږو. حضرت خنساء رضی الله تعالی عنها د پیغمبر علیه السلام صحابیه ده او شاعره ده، خاوند یې مړ شوی و، څلور زامن یې پاتې، او دې د هغه خپلو څلورو واړو زامنو تربیت وکړو. چې کله هغه زامن بالغان شو او ښه طاقتمن شو، ګوره نن سبا یو مور د بچي په دغه خبره چې په یخ اوبو په اودس هم خفه کېږي، جهاد خو لا ډېره لویه خبره ده. زوی به جهاد د دي او مور به منې کوي، پلار به منې کوي. دغه مور ده او څلور زامن دي، او د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دور او زمانه ده. یو جهاد ګرم دی او جوړ دی، همدغه د قسطنطینیې جهاد ده. دې خنساء رضی الله عنها څلور واړه زامن راغون کله کېنولوی بچی دی او تپوس ته نه کوم، زه څنګه مور یم؟ وی ته ډېره ښه مور یې، وی نه ستاسو تربیت مې څه ښه کړی دی که خراب؟ وی مور تا زمونږ ډېر ښه اخلاقي تربیت وکړه، زمونږ د پلار نه د مرګ نه پس تا زمونږ ډېر ښه تربیت وکړه، مونږ ته دې ښه اخلاق او دین وښود. وی ستاسو د پلار په جامه خو مې څه داغ نه دی غورځولی. وی نه مور، مونږ سره دې سر سپین کړه بل خاوند دې ونه کړه، لیکن تا داسې ژوند نه دی تېر کړی او نه دی داسې عمل کړی چې زمونږ د پلار په جامه دې داغ غورځېدلی. وی ښه بچو یو تپوس ته ورڅو کوم، وی زما حق په ځان منې؟ وی او مورې بالکل ډېر لوی حق مونږ ستا منو. وی که زه یو خبره درته وکړم هغه به ومنې؟ وی مورې وایه مونږ ستا کومه خبره نه ده منلې. وی نه وعده راسره وکړې مورې وعده. وی ښه تاسو ته پته ده چې سال له حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زما جهاد دی د کافرانو سره او د لوی دشمن سره مقابله ده د مسلمان، نو تاسو به زه په جهاد کې به شرکت کوي، او داسې شرکت نه چې ځان به بچ کوي د مرګ نه، چې کله د جنگ اور ګرم شنو یو یو به وردانګې، او که لږ هم تاسو سستی وکړه د جنگ پرې میدان کې نو د قیامت پر ورځ به زه ستاسو نه بیا د خپل حق تپوس کوم، خپل حق درته نه بخم. مور دې ته وایي بچي ورته وایي چې مورې مونږ خو روانو، مونږ وایي چې ته به خپه اصلا مونږ مړو شو ته خفه نه شې، او دا خو زمونږ دپاره ډېر لوی فخر ده چې ته مونږ ته دا خبره کوې. لاړه د جنګ میدان نه، او چې کله د کافرانو مقابله کې جنګ ګرم شو، یو ورمخکې شهید شو، بل ورمخکې شو شهید شو، بل ورمخکې شو څلور واړه دامنې شهیدان شو، زلمي دامن دقه یوه مور پاتې شوه ده، خاوند یې مخکې شهید شوی دی په یو جهاد کې د نبی علیه السلام په ژوند، او زامن یې اوس شهیدان شو، زامن یې شهیدان شو دارا له اوس میدان جنگ کې خبر شو. یو صحابي کله کوي ولا خدا ډیر مضبوطه خزه وکړه کوي ولا ترورې ودرېګه وی ولی وی ته لګو درېګا مور دا وی تاسو جوړ دا خیال چې ګنځه به خپل ځامن او وینم او زه به فریاد وکم او چغې به و ما پرېد دا خپل ځامن ګور نو جوړه له سرور ور ځامن په مت پراتو سادرونه په پراتو او په وینو کې لټ پت پراتو دا ګوره دې اګرانه خبره ده چې دې څنګه راغی دا سرور زامنې پرات دی دا مورې رالو سرور واړه زامنې پرات دي سادرونې ته لرې کړل اخوې ته وغورځول او ورته مخامخ ودرېدی بچو وی زه نن خوشحاله یم نن زه خوشحاله یم او زما زړه نن سکون مونی او زه په دې د خدای یقین او د الله نه دا توقع ساتم چې نن به ستاسو روحونه ستاسو د پلار او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د حوض کوثر په اوبو کې غوټې وي زنن پدی خوشحاله. او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کنا دا شہداء دا ارواح متعلق ارواحهم فی جوف طیر خضر دا غیر روحونا با دا یو شنی الوتک دا یو شنا الوتک کی با دا غیر روحونا پراتی لها قنادیل معلقت تحت العرش او دا غیر دا پارا با دا عرش لاند جال مقرری زینب دا عرش لاندی تصرح من الجنة حیث شاعت چې کم ځای کې خوخی په جنت کې به چکرې لګوي دا د شهدا او د روحونو مطالق خبره نیخ په نیخه جنت ته ځي د نورو مسلمانانو نیکانو روح علیین ته ځي او د شهدا او ارواح د خدای د عرش لاندې جنت ته رسیږي کم ځای کې چې ردوی خوخی په جنت کې چکرې لګوي
یا او د پیغمبر وجود نه خوري کېږي او بل د شهید وجود نه خوري کېږي. دا د شهید دپاره لویه مرتبه ده او لوی منقبت دی. نو شهادت څه معمولي مرتبه نه ده او وروره آسان کار هم نه دی. ګورئ د خپل سر نه د خدای لپاره دنګل او د خدای د دین لپاره د خپل سر نه دنګل دا څه آسانه خبره نه ده. دا ډېر ګران کار دی. لیکن هغه سړی چې په مرګ یقین ساتي مونږ د ځمکې دپاره جنګ کوو که نه کوو؟ ځمکې دپاره ټوپک وړو په دې نه یو چې بیا دې مونږ مړه شو. د ورور دپاره جنګ کوو که نه کوو؟ پر ورور هم څوک ډزو کي بیا په دې مونږ نه یو. دا ولې ځمکې سره مینه ده. د بچي دپاره مونږ بیا ټوپک لاړو معمولي غوندې کنځل ستاسو د چا وکړل ټوپک دې را واخېست او میدان ته دې منډه کړې. سره منډه وې که مړ شو مړ دې شو. ولې دا بچی درته خوږ ښکاري؟ دا ځمکه درته خوږه ښکاري. دا ورور درته خوږ ښکاري. نو ته د هغه ورور په سر د هغه بچي په سر باندې ته ځان وژنې. نو که تا ته دین او ایمان خواږه ښکاري نو بیا به ته د دین په سر باندې هم ځان وژنې. خو که ته د دین په سر ځان نه وژنې نو معلومېږي دا چې دا دین تا ته خوږ نه ښکاري. ځمکه خواږه ښکاري، د هغې دپاره خو ټوپک راغلی ځان پرې وژنې. بلکې زه وایم نن مونږ ته دین د یو خپل د دنیا د یو ملګري نام خوږ نه ښکاري. د دنیا د یو ملګري لپاره دا خلک یو بل سره اشارې کوي او مرګونو له منډې وایي که نه وایي؟ د بل په سر کې اکثر سړی مړ شي، د بل په سر کې لاړ شي مړ شي، د بل د ځمکې لپاره ستا د یو ګاونډي او د یو دوست د ځمکې لپاره سرور کې سر دې بیل او مړ شوی جهنم ته ځان ورسو. نو یقین نن دې چې جهنم ته ځم او د خپل پټي لپاره نه د خپل دوست پټي د غیرت لپاره ځان وژنې. معلومېږي دا چې دین تا ته د خپل دوست د غیرت نه خوږ نه ښکاري. که دین درته د خپل دوست او د خپل ورور د هغه غیرت نه او د هغه پټي نه او د هغه ځمکې نه خوږ ښکارېده نو په دین به دې بیا ځان وژنې. او صحابه کرامو ته دین خوږ ښکارېده، دین سره محبت او مینه وه، ځانونه ته قربانول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي ده، حضرت سعد رضی الله عنه. پیغمبر علیه السلام ته راغې او په داسې عجیبه کیفیت کې دا صحابي چې ظاهر کې یو فوټه ډول ډال د لږ کمزورې دی، تور شکل یې دی او شونډې غټې دي، مخ باندې دانې دي، قد یې ساجیبه غوندې دی. راغې نبی علیه السلام ته مخامخ کېناسته او پیغمبر علیه السلام ته په ژړا شو. د خدای رسوله یو تپوس ته نه کو او د اسلام او د ایمان یې څه یو میاشت نیمه بلکې د میاشت هم کمې روزې شوې دي. وی ما به خدای وبخي، ما به خدای ځان ته پرېږدي، ما به جنت ځان ته پرېږدي، ما به د جنت د حور ځان ته پرېږدي او جاړي. نبی علیه السلام ورته فرمایي چې هلکه څه چل شوی دی، ولې جاړو؟ چا خفه کړې؟ وی صاحب زه چا سره چې کېنم څوک را سره یو ځای ډوډۍ نه خوري، زما په لوښي څوک اوبه نه څکي، ما سره څوک یو ځای خوراک نه کوي. ولکه مې دا سودا راغله چې خدای زه خو تا پیدا کړې او ما نه په دنیا کې خلق نفرت کوي، اسې نه قیامت کې رانه خدای ته نفرتونه کوي. ستا د جنت رانه نفرتونه کوي، ستا د جنت د حور رانه نفرتونه کوي. دا مې لکه سودا ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل اے سعدہ، که تا د خدای او زما تابعداري وکړه نو نه جنت پر امزان ته پریږدي، خدای به دې پریږدي، خدای فرشتې به دې پریږدي. او که زما او د خدای تابعداري دې نکړه نری د جنت حوری ځان ته پریږدي، نری جنت ځان ته پریږدي او نه بره خدای ځان ته پریږدي. چل څه شوی دی؟ ویجی څوک ما سره یو ځای خوراک نه کوي، څوک شی نه راکوي، لو خور څوک نه راکوي. نبی علیه السلام په موسکی شو لکه جو استا واده تړل کی وی او د خدای رسول. یو صحابي حضرت عمرو ابن وهب رضی الله عنه په دې مجلس کې هونو، خو ډیر مالدار د بنو خزاعه قبیله یو صحابي دی او مالدار دی او دغه یو لور وه. او نبی علیه السلام له راغلی وی زما د لور ده که څوک کول غواړي نو چاته په نکاح کړه. حضور پاک مبارک یو خوا بل خوا قتل وی عمرو ابن وهب شته، صحابه ورته وی د خدای رسول نشته. وی کم دی بای؟ وی کور بای؟ دی سعد رضی الله عنه ته نبی علیه السلام فرمایل وی زه دا هغه عمرو ابن وهب لور مې تاله په نکاح کړه. او ورشه ورته ووایه چې ستا لور ماته پیغمبر علیه السلام راکړه. دی غریب خوشحاله دی چې ورغی هغه عمرو ابن وهب رضی الله عنه دروازه وډبول اول را ووت. وی ستا نوم عمرو ابن وهب دی؟ وی
وی تا پیغمبر علیہ السلام دا سوال جواب کرے ہوئے ہو وی خانستا غلول نبی علیہ السلام ماتا رہا تھا اگر چھ دے تو قتل ہو دے شکل تے قتل باقی غریبی آرہ رہا لے چھر یقینا دا نبی علیہ السلام دا فرمان نخو زمونگ دالون قربان شا خو تا سر زمونگ دالون گزارہ سنگے کئی وی تلک صبرو کا خدے تے ہوئے وی خدے نبی علیہ السلام کو مونگ لرشتہ را لے گلے زمونگ دلور دا پارے رہے و خاون دا انتخاب کرے وی دیر خدا سڑیا وی نتا یو پوٹے آگا سڑے و گورا چیغی و تا دروازہ کدا سے و قتل نو خزی خواسیم فریاد کے فریاد و چیغی جو لکر وی زمونگ لور بدا سر گزارا سنگے گی ادھا دا شکل او دا ڈول ڈال دا خواقا سنری چی زمونگ لور وسر گزارا ہوگی دا نبی علیہ السلام مبارک دا وینان خو مونگ قربان واسی نا چی سبا زمونگ لور وسر خپی بیا با نبی علیہ السلام خپی وی دا سرے رخصت کا نبی علیہ السلام تو وجی زمونگ دا لور دا پارا بل سوچا دا وہ لور پکور کے خبری ہو رہے دے موری سے چل دے وی بچے دا پیغمبر علیہ السلام ستا دا پارا دا خاون کتل دے نوی تاسو ولی خپی وی بس مونگ واپس کو ولی واپس کو وی دا آغا ظاہر دول دال و شکل دارے خطرناک دے نمون پری یریگو کہ دا کو پیغمبر علیہ السلام تعالی را لے گلے دے اسے نس استا خوخنی استا وسر جن فبا خپی نبی آبا نبی علیہ السلام خپی نمون گغا واپس کو نبی علیہ السلام تواوی چی تبل خاون در لوگو دے او دا جنرے را خوبصورت آمو نمور پلار یو لرو آغی فورا مور تاوی مور شابرا واپس ایکا تاسو ماور کوئے کبل سوپور کوئے دیتا مگو رہے چی را در ڈوال ڈال سنگا دیں کولی دیو کت بد رنگ دی دیتا مگو رہے چی دیر آلے گلے چاہ دی قسم پا خدای چی در کم خاون انتخاب مال در دوال و جہان و سردار او کی آغا مال در دیر و کل و خاوندانو نم خشتا دی شاب زرے را واپس کیا جن و سر زمال دو سر خوش آلے را واپس ایک پی خپا کے گا ما بس کاروش زمونگ دلور خواخی او نبی علیہ السلام تا ہوا چی کاروش دا صحابی حضرت سعد رضی اللہ عنہ پا مندہ مندہ لار نبی علیہ السلام تیلوی چی سیب کاروش حضور پاک مبارک ورطا فرمائی وی مہر باورکے وی جی مہر ستا وی وی تا نی خبر چی خدا سالی پا نکاہ کی وخا مخاص شیور کے وی ما سر سدی زما کور نشتا رشتہ داران میں نشتا یو سادر دا پرتوب پا دیر ازان نلنگ کڑیو کمیس میں نشتا سپلیم نوی توپیم نشتا دا غا یو سادر میں دن حضور پاک مبارک و تفرمائی دا یو سادر کتا غیل ورکتا بس آگون دے او کتی آگون دے آگی مہر سشو اس دی نشتا و خدا گوالی ویسے کمیس امنو توپیم نا سپلیس امنو نبی علیہ السلام ورطوی چی دا سکارو کا چلال شا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لور شا او دو سو درہم تی ما ورطیات کا در بکی علی رضی اللہ عنہ لور عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ دی دریو لور شا و ما ورطیات کا دو سو درہم دا یو کس نوالا شپک سو روپے تی روڑا تل ترازا لار دا دریو والو نے دو سو درہم روڑا شپک سو روپے پورک لو پیغمبر علیہ السلام لراغ نبی علیہ السلام تی دریسا و جداکلی ویدا دا خزی مہر دی شدہ زن سرکی دا او دریسا ویور تا جداکلی پخپل و مبارک اللہ سن ویلار شد مدینی منوری بازار تا پدی زن لو خزی لسامان والا خزی لجامع والا زن لمس کپلی جامع والا پدی انتظام دا وادوک او یو بل صحابیو اگر تاو استاد دو کور دی وی او سیب وی او دا تا وقف که وی سیب وقف مکا بس کاروشو مہرموشو دا کور سامانه موشو کور موشو خدا موشو وی دا اصدان للار چه دا واده سامانو که دا غا دی کور دی چه خدا لوله در ترولو دری سو روپه خوی سادر پوره گو تکلی چه دا خدا خدا مهر شو او لال بازار تا پاغ دری سو روپو سودا که چه کل بازار که دی دکاندار تا ورو خد او زان لو خدی لجامی چیره خلونی یو آوازی وارد یو منادی دی آواز کون که دی اعلان که لکه اوس زمونږ د دې د معنی کې خو لوډ سپیکرو کې چغې دي او زما د یادو زه ماشوم هم دا لوډ سپیکر نه وي نو چې مړی به شو نو ډمامې به ډنګوله دکرنګ یو سړی دې ډمامې له ډب ورکوي
آواز کئی خدای مو بخی او ضروری اعلان وره. خلق ور متوجه شو چه چلو شو، آغا اعلان کئی وی خدای مو بخا. نبی علیہ السلام سرا صحابو پلان کی طرف تا جہاد للار، کسوک دا پیغمبر علیہ السلام سرا پا جہاد کی شرکت کول غواری نو لار دیشی، یرا اغا سڑی با جہاد لدی چی سامان جنگی خپلی، تورا و نیزا و زغرا و اس مسلح خپلی. تو چی دا آواز وارد چی نبی علیہ السلام جہاد للار، او زب دان لدا واده سامان اخلم او زب خزی سرا جون تیرو مو نبی علیہ السلام جہاد للا، دکان پا دا پوڑے او دریدو بیا سوچ کشو پیسی الاس کے کلکی اونے بے. دوبارہ منادی اعلان کئی خدای مبخ اعلان وارے نبی علیہ السلام فلان کی طرف تا جہاد للا، کسوک دا پیغمبر علیہ السلام سر پا مرگرتیا کی جہاد کو لغواری دان دے تیار کی حسامان بے اخپلی بیا دے سوچ کشو یا اللہ سوکم اسی دا جہاد للا شم. او پیغمبر علیہ السلام غصہ جی جمونگ در پیسی را جمع کلے کور میں دلو کت خزم اتنا جہاد لرا لائے سوک لے دیکھ واقعی سوچ کوم نو دا دنیا پدا جن دا شوق پریوزی. نبی علیہ السلام بدا جہاد پا میدان کی گرزی او توری با پی چلی گی او زبا دلتا کی خپل کور ناستے دا کم زیکی دیش. پدریم زل بیا اعلان وارد چی وارد بس عرص پری خود المنڈے کر اگا بازار پری خود بل بازار تا ورغی اسے دان دا واغشتا تورے واغشتا او دا جنگ چیز سامان واغی واغشتا او یو ٹوٹے واغشتا نقاب و تاوی پارا بے کی اگر دا خپل مخ پا کی پٹ کی صرف دا سترگی اخکاری طول مخ پا کی پٹ کی تندی ہے پٹ شو صرف سترگی اخکاری پا اس بانے سور شو مند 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 نبی علیہ السلام میدان تا رسید چی ورو رسید چی میدان تا ورو سید جنگ گرم جنگ شورو دے دم جہاد شورو او دا سے مضبوط جہاد شورو کو چی دا کافرانو دا دلے دا سے یو خواب الخواب غردو لے خو مخ پٹکڑے صرف سترگ اخکاری سوکے پی جنی نا یو صحابی بلتا ہوئی لکا دا پی جنی وینا دا سوک تے یعنی بلخوی نا پی جن بلدہ بلنا تا پوسکی بلدہ بلنا تا پوسکی حضرت علی رضی اللہ عنہ ہوئی وی دا زمونگ مرگره نده دا که تا نبی مسلمان شوه ده تکا که زمونگ مرگره خمونگ پی جنده دا که تا نو مسلم نبی مسلمان ده و راغلی ده خدا ده ده بہادره تا دا خلق حیران دی دمرا مضبوط بہادره سر جنگی گی چل پده کافر و پده سفونو که دن ننو ده و رازی پیغمبر علیہ السلام تا چا علوه وی سیب یو نبی مسلمان راغلی ده او میدان کی جنگی گی او دیر بزیاد بہادر دی او بلا کافرانی مردار کلل نبی علیہ السلام تا پوسو کوئی کم دیو چی آغا مخا مخ اسبان دی چی سور دی مخی ترلی صرف سترگی اخکار داغی وقتی دلاسو چت کلی دی او پیو کافر غزار کئی ندال دا سادر کمی سینو سادر دی دلی لاس ناصر اخکتا شو ندال لاس اخکار شو نچی نبی علیہ السلام ورطو قتل وی ازنه سعدا دخو گمان کم چه داغ سعد دی اچه مال راغی و ایمان خلق نفرت کئی او بیای مولا خزو کتو مهر او پیسی مورت برابر کلی تاسو ورشه تا پوستیو که صحابه ورمند کلی چه ورمند کلی دوست اغا کافر مردار که و بل پسی پس غل دی تا پوستیو که آن تا سعد الکا تا سعد خونه ساری خوازو ایو ماغ سعدیم را من دیکھ لئے اگر صحابی نبی علیہ السلام تاوی دا خدا رسول او مقتا دے اگر خضا و اگر کورا و عرص پزے پریخی دے و میدان تراغلے دے جنگ تراغلے دے پیغمبر علیہ السلام خودے جات خوشحالا شو ادائی زمان صحابی کرام دی حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ دا سنو حل تکی وعدہ دے و دیکھوائے آواز وارے دے عرص پزے پریخو دے لوراغ میدان کی شہید شو غسیل الملائکہ وطوی فرشتو والا غسل ورکڑے دیمیا جناب چے نبی علیہ السلام تاغ صحابی راغوی حق دے و مقا سعد دے پیغمبر علیہ السلام مرتکتل دے کے دیپ دے و کافر دا طرفنا کافر پہ ملوٹ رو زخمی شو پتورے ہو او چے ویوو دومرا سختی ہو چے دا اسنا پرے وطا او دومرا مضبوط غزار باندے ہو لگی چے دا زان خوزولم غریب بیانو
نبی علیہ السلام هغه صحابی هغه چې پریوت و یو صاحب اولګېد پریوت ورمنډه کړې پیغمبر سم پخپله ورمنډه کړې ځان یې پخپله ور ورسو او چې څنګه ځان ور ورسو نو نبی علیہ السلام یې دا سر روچت کړو په دا خپل غېږ کې داسې ونیو اوس هغه نه وینې بېږي لګېدلی دی هغه مخ یې وله پرانیستو او پخپل صادر مبارک تیر دواړو جهانو سردار مبارک دا وینې او دا خاورې پاکوي مخ وله پاکوي وینې ته پاکوي او هغه داسې سخت لګېدلی چې د هغه غریب تقریبا زنقدن شروع دی وینې ته پاکوي پخپل مبارک صادر خاورې ته سنډي او هغه څه وایي هغه وخت کې هغه وایي د خدای رسوله وی ما به جنت ځان ته پرېږدي د خدای رسوله د جنت حوري به ما ځان ته پرېږدي د خدای رسوله الله به ما ځان ته پرېږدي دنیا کې خو مانه خلقو نفرت کوو آخرت کې به مې خدای ځان ته پرېږدي د جنت حوري به مې پرېږدي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وي زما دې په هغه ذات قسمي چې زما ستا د هغه په اختیار کې ده په هغه ذات مې قسمي چې د قیامت په میدان کې د خدای په دربار کې به ستا د پاره زه ګوی کوم زه به شهادت کوم چې دا مسلمان دا زما امتی زما مخ کې خدای ستا د دشمن او د کافر په مقابله کې شهادت ته رسېدلی دی او دغې وخت کې دې غریب نسا لاړه وفات شو شهید شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وخندل او د خندا نه پسې مخ بل طرف ته واړو په جړا شو او صحابو ته واس کی راشه دار اور مواله صحابه کرامو د نبی رحم دغه غیګ مبارک نه واغشت او چته ډیر زیات غم جنو د دوالو جهان سره ده داغه په خبره کې دی خوښ یو صحابي لا غیګ له غند نبی رسول الله ته وی د خدای رسول دا ودی خندل ولی او بیا دا ولی او خندل او بیا دی او جلل دا ولی نبی علیہ السلام او فرمایلو چې کله د مانه تاسو کو چې ما به خدای جنت د جنت حوري ځان ته پرېږدي که نه او ما قسم وکړه چې زما د په هغه ذات قسمي چې زما سا د هغه په اختیار کې زه به دلګوی کوم وي دغې وخت کې په منډه ما یو فرشته ولیده چې د حوض کوثر نه یو جام د اوبو را ډک کړی دی او دلی په منډه راوړي وی ډېر زیات خوشحاله شوم چې شکر دی خدایا په دې خوشحاله شوم چې شکر دی خدای چې ما خبره تا په دنیا کې رښتونه کړه شکر دی خدایا ځکه ما په خپله ولیده یو حوره چې د جنت حوره ده او د حوض کوثر نه اوبه راغېستې دی په لاس کې نیولې دی او راوړي والا شکر دی خدایا ومې خندل چې الله زما خبره خو د دنیا کې رښتونه کړه ای مخ مې بل طرف ته ځکه واړو چې د جنت کې خدای کمې حورې او ښځې دله مقرر کړې دی هغې رالې او د روح یې قبض کوو لاس کې رښتو نو ماله ته حیا راغله نو ماته مخزه قبل طرف ته واړو پیغمبر علیه السلام مخیار انسان او صحابه کرام داغه دشمنان نو نه پیغمبر هم دشمنو چې ګنې وجلې او نه صحابه کرام لی وریانو چې سر نه دنګل او ځان ته ورته غورځاو فقې ته شهادت هغه مرتبه معلومه وي د شهادت هغه درجه ورته معلوم چې د خدای په نزد شهید څومره لوی مقام دی څومره لوی درجه ده ورونو مرگ خواست این مرگی مرگ نو خلاص دل نشتا او دا زمون ایمان ده چه کم وقت ده انسان ده پارا مقرر ده نو پا اغا وقت بدر نخام خاص آخی جی اینما کنتم یدرککم الموت یدرککم الموت اینما کنتم کم زیکی چی یه نو مرگ نو خلاص ده نشرا لانده کیبم ولو کنتم فی بروج مشیده اگر که لیو لیو محلونو بلدنگونو که ولی نیه لوی بلډینګ هم تا د مرګ نه شي بچ کول مته انسان د پاره چې تبه مقرر ده په تبه بمري ټوخی مقرر ده په ټوخی بمري کینسر مقرر ده په کینسر بمري ګولۍ مقرر ده په ګولۍ بمري د بل د لاسه مرګ مقرر ده بل د لاسه بمري دا خو زمونږ ایمان دی که سړی دا وایي مثلا چې یاره دا څه وشو او دا خو که د فلان کې نه وې تلې نه به وې مړ دا ایمان نقصان دی ایمانم دیتا و جتا و پا خدای دا یقین و دا ایمان ساته چه مالا کم سیز مقرر ده و پا کم وقت مقرر ده پا آقا تیم بدا غسیل نده خام خام رم چه مرگ شتا خام خار ازی پا نیتا ده مرگ بی نیتا نده دام دا چه کم وقت مقرر ده نمخ که گی رستو که گی
بیا دی مسلمان د شهادت نه ولی ویریږي او بیا رونو دا سے شهادت لکه زمونږ د شهدا او ته ورسېد دا پرون چې زمونږ د کلی سیف الله صاحب شهید یا دا جی آباد اسحاق صاحب شهید یا دا نور شهدا دا شهادتونه الله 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 دا سے سخ شهادت دا سے دا قطرو وجودونه دا قطرو او بیا دا چا مقابله کې شهادت دا امریکی مقابله کې نه دا ټولی دنیا دا کافرانو مقابله کې شهادتونه یوه د امریکا هم نه ده ظالمانو اشر ولا را غوښتی دی اشر او شهري آبادۍ باندې په جوماتونو بمباري ده په هسپتالونو بمباري ده ما لا بل یو څو ورځې وشوې یو صحافیان راغلي وو په کښې انګرېزان څه په کښې ښځې پسې سړي وو نو هغې څه تپوسونه کول نو مانه یو تپوس ده وکړو یاره د پاکستان دا خلک د افغانستان سره ملګري دي ما یو وی که دوی ته هلته اعلان د جهاد وشي دی بزي ورپسې مې بلکل بزي وی دا ولې یو صحابي مانه تپوس کوي ما ورته وی دا جنګ خو د امریکې او د افغانستان دی که نه وي یو نو مې دا لندن وسله ولې ملګری دی دا جاپان او دا فرانس وسره ولې ملګری دی تاسو د کفر په وجه یو بل سره د یو مظلوم مسلمان خلاف ولاړ یې او زما د افغانستان د مسلمان رشته خو د لا اله الا الله رشته ده زما د هغه په مینځ کښې نور څه خپلوي خو نشته زما د هغه رشته داري د لا اله الا الله ده نو ته دې د کفر په وجه یو بل سره ولاړې او زه دې د دې کلمې د رشتې د وجې نه هغه خپل لور سره ونه جنګې ونه درېږم او بیا وایي یاره وایي مسلمان خلک وایي چې دهشتګرد دي ما وی په ټوله دنیا کې میدان سر په غټو الفاظو لیکې په ټوله دنیا کې به ماته دا ونه ښایې چې مسلمان چې ده په کافر حمله کړې ده وښایې ماته څنګه دهشتګرد دی مې دهشتګرد دا کافر دي امریکا ده چې ځای په دې په مسلمانانو لګیا دي نښتې دي په فلسطین کې مسلمان په اسرائیل حمله کوي که اسرائیل لګیا دي حملې کې اسرائیل لګیا دي په چیچنیا کې روس پہ لګیا دي نښتې دي په عراق کې پہ لګیا دي امریکا نښتې ده په افغانستان کې امریکایان خطه ده نو ظالمانو موږ درته څه ویلي دي ته راځې په ما باندې بمونه غورځې بمبارۍ را باندې کوې نو که زه خپله دفاع کوم او خپل ځان در نه بچ کوم نو زه دهشتګر شوم او ته پاک شوې هر ځای دې ظالم امریکې د مسلمان په سر اور بل کړی دی زموږ خویندې دې ظالم کونډې کړې زموږ ماشومان دې ظالمانو یتیمانان کړل زموږ وطنونه دې ظالمانو لوټې لوټې کړل زمون جماعتونه دی ظالمانو شهیدان کړل او زمون قرآن شریفونو پاڼې دوی تس نس کړې تاسو نن ضرب مؤمن وګورئ او په هغه کې هغه تصویر وګورئ د افغانستان د قرآن شریفونو چې پاڼې په ګولو لګېدلې او تس نس پرتې دي جنرال مشرف وایي وي زما ایټم بم ته نقصان دی ستا ایټم بم او ستا جوهري ټیکنالوژي د قرآن نه زیاته ده هلته په قرآن بمبارۍ کېږي هلته په حدیثو بمبارۍ کېږي هلته په مسلمان بمبارۍ کېږي او دا جهاد نه دی دا مسلمانان خیر دي که مري خو چې ستا ته نقصان ونه رسېږي که تاسو ته پته رونا سې تاسو به م خبرونه اورئ مانږ کره خو ټي وي نشته شکر دی الحمدلله خو پر ریډیو خبرونه اورو په کشمیر کې یا یو ځای بل دی چې که مړه شي نو دوی وایي دومره شهیدان شو داسې وایي که نه وایي شهیدان وایي که نه په افغانستان کې چې دا کوم بې ځایه په هسپتال کې دا ښځې او ماشومان مړه شو نو د پاکستان خبرونه څه وایي وی اتنے هلاک هو گئے وایي که نه وایي شهید لفظ نه استعمالوي دومره یریږي ټیزنا او بیا کوم شهدا چې د افغانستان نه دلته راوړي هغوی ته لار نه پرېږدي هغه شهدا یې په تورخم بند کړل نو اته نهه ګینټې په لارو په کشتو کې راته وکړل او پرون دا شهید څومره ظلم قسم دې ویم چې سړی څوک دي ظالمانو سره پرون دغه شهید زه لاړم او ما په ګنداو کې چې زمونږ کوم ملګري دي هغې ته مې ټېلفون وکړم دا تاسو دغلته څه ته ناست یې زما د کلي یو شهید دي تاسو یې نه شئ دغه کولې هغوی ورپسې را پاڅېدل غوبل یې ورسره وکړ دوباره بیا ورپسې مې ټېلفون وکړم څه م وکړل وایي ده راغې شهید در ورسېد لږ یو ګنټه پس بدر شي بیا نیمه ګنټه درې پاوه تېر شو بیا راونه رسېدو دلته خلکو غوبل کو لیکن ما پله تیاره وه
دا خود موږ پاره غټه به غیرتی به خصوصن تورنګزو دا مرزو دا ګردونوا دا پاره یو شهید مون دا حکومت نو وصول نکو او قسم نه لکه مړي بلې خوخه کړې وي مې دې ټول علاقې ته اعلان کوم او دا تورنګزو او دا مرزو او دا عثمانزو دا ګردونوا چې څومره خلک دینن به موږ خپل غیرت ما دا مړي کې قص کړې میں کمرو کسوک مار کرتے کئی کہنا کہ ان شاء اللہ پزور و پزیات ہے کار سکے یہ خدا خپل شہید بڑے موقع تر اڑو ان شاء اللہ نہ میں نیت کرو لاڑم ٹیلی فون میں ہوتا ہوں کہ میں لگتا سچے اکڑ قوم دما بلوا دے یہ مولوی صاحب لگ سب اروں کا اس میں ضرور رسی سنگھ ضرور رسی سو کوئی پسوات آتا ہو شو وے نا حکومت گورنر پخپل تلے دے التناستے اللہ اویدا بنا پری دے نو مونگ پولٹیکل سر سے خبر ہے تر اکڑے نہ آگا آگا بکسم پٹان ٹو کے ان گخت ادھر روان کڑے دے تو غرو نے در ولی ظلم دے کے نرے ٹان ٹو کے ستا شہید ان گخت لے شدہ تابوت او بیا پا غرو نو پا پٹو لارو مائن دل تکی رو رسید نام جانتا مسلمانان ہوئے یو شہید لا پزمکا کی یو دو گزا زیم پا پاکستان کی نشتا نن حکومت ہوم سیکٹری بدل کر ولی بدل کر ویتا دا شہیدان ولی پاکستان ترا دل دا شہیدان ولی پاکستان دا ہوم سیکٹری بدل کر تم دا امریکی نا یارا دا امریکہ خدا ہے دیسا امریکہ سے شہدے افغانستان سر بسو کی زب بمبارے بمو کی شہدتو نا بمو کی خواہو ایک نرین لگ فوج خود الادن نکا پرونی اولس گوریلا کسان دا امریکی سرونے تی پریکلی دی اولس دوی خبرونے نخائی او دا علال کلی دا سرونا با مونگ امریکی لپا تحفہ کی لیگو تا بخایو تو خوراو لے گا اگه ہیلیکاپٹر چی کمی دل اویش تلی اگه چی کم کمانڈوز دیر وسلے پریخو دے وہ تختے دل دا غنر توب دے سشو خورونو دا افغانستان مسلمانان دا پاکستان دا حکمرانانو دیر زیاد خپا دی اگه وی عوام دا مونگ مرگری دی عوام پا مونگ زان وجنی لیکن دا حکومت نہ ریزات خپدی ودا سمر چې په مونږ کې دا مونږ د پاکستان د حکومت نه کیږي مونږ سکوري دعا ته پر وختي می دوا کو دوا او کې دوا او کې دوا ته ناز شو سره د وسلی سره د طاقت د حکومت ته مونږ صرف دواګارو ته ناز شو ولی دا مونږ مشران به خوند دي وو کې رونو چې الله تعالی زمونږ دا چې کم شهیدان دي چې خدای پاک د دوی درجات عالی نصیب کړي او دا یو اعلان دي درته چې اوس د مانځنه پس دا جمعی دا مان پاکتی والی ساون لے صبر ورکی اللہ مونگم دا درخواست کرو کہ دا لوے و کافر و مقابلہ کہ خدای مونگم دا شادت مرگ راکی اور خدای دا غا امریکی دا برطانی دا فوجون پا خپل قہر تبا و برباد کی خدای مونگ کو لے خپک لو خدای زمون خزے زمون گلونا زمون خوین دے دے کون نکلے زمون بچی خدای پاک یتیمانا نکلے نو خدای دا امریکا ته تباہ برباد کی خدای دا دوی خزم تباہ کی دا دوی نرم تباہ کی دا دوی بچیم تباہ کی او اللہ دا بیڑے پخپل قہر غر کے او چی سوک کی مرگری دی خدای غم و سر تباہ کی خدای چی سمر مسلمانان دا افغانستان مظلوم مسلمان صرف دا قرآن و دا سنت دا پارا لگیا دے او دا فلسطین او دا چیچنیا او دا بوسنیا او دا کوسو چی سون دا عراق نا مظلومان مسلمانان دی دا ظالمان پہ ظلم کی خدای دا غیب ته حفاظت وکړي خدای دا پرشتو په ذریعه حفاظت وکړي او دا کفری طاقتونه او دا قوتونه په خپل قهر سره خدای تباہ و برباد الله دې شهدا او وارثانو له صبر ورکړي دا غی شهادت مرتبه ورته نصیب کړي او نور چې څومره شهدا دي په هغه بلډینګ کې بندې گیر دي غریبانان نو خدای پاک غریب په خیر باندې راوستل کې رب العالمین څوک چې رکاوټونه جوړي ته په ځخ پر زړه یاره راولي خپل قهر په نازل کړي اللہ آخر وقت میں پکڑی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.